وشلا بل أدب خي جورا. سبحان الله هر آغا لارش إنسان بحيائي ترسي آغا دي سورة كالله بنده يو دا چه نچا كور تا ورن نوزي كوتي تا ورن نوزي نو إجازت باري ولي دا خو دا سڑی کوٹا دا کور دے داغ بی بی دا داغ خور لور دا یو داغ شان داغ پخپل داغ یو عزت دے کی دیشی دم کئی پس حال دے سن دے تورنن وزستان نظر باغ پا دیسی حال ولگی چاگ سرے نا فقی نو دا دی سرم بے حیائی جوڑش کورو تا بی اجازت ورننو تا او دا زمنگ پا دی معاشره کی هم سن سد دا خبرشتی دا بی اجازت کورو تا ورننو تا کنا او دا زم خپل کور تا تا خپل پری دا تا خوطر ترک کور تا ورننو زی و دا ماما و دا کاکا د مور کوټی ته چې نه وځي کنه نشور بو ټک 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 د مور کوټی ته چې نه وځي مور درشم دنه د سړی توپ ده ها د اسلام دې د سړی توپ دې د اخلاق دې ولیتہ د خوخې لکه څنګه چې روایت کرا غری ولیتہ د خوخې چې ته مور په هغه حال ویني چې په هغه حال دې ستاني خو شو د خوخې نصب پتلے گی اکو انسان دی نو ایدا او زبک مور دے ہوئی یا رب اللہ دا خور کمری تا با ڈاز دے ورنے نوزی بولا سی چلے ہوئی زبک خور دے دا رور کمری تا با ڈاز دے ہوئی زبک رور دے مڑا ملگرے میرے ملگرے رور خور پلار استاز شاگرد کشر مشر ہر سشتی کو حدود دی پولی دی ادی با خیال ساتی پا دی کسی مگ دا پختانا دیر کمزوری دی حقیقت تی کسو خواب کی گیو اللہ دا پشا لے کی دیر کمزوری دز دو دیسی او دا اور با دا بسیم دیسی کولاو کی تبا چی دا حکومت چاپا دا اگا حکومت چی ورننوزی اگم گوره ور تکی حکومت چی ورننوزی اگم ور تکی و تلی ہوئی بیتا دا پانا او خیلی گورا منگ دیسی دیسی مسئلے کی را گلیو دے با دز ورنو ہاں روزی نا سلی دا وین دیسی کت برا لارش چو دیتا دا سو ہوئے ما ناغیا غریب لی گیا چھتا موبیل کے وڑو سر بخبری کے یہ کمی سویستے دمک کئی زان لی گیا خپل سکار کئی نگواری چھپا دی حالی سوکوینی دے با دزبا دا بچے بارو دا زمگنڈی وار لی دے سر بے حیائی جوڑش بلگور اللہ رب العزت سمرہ زمانگا یعنی سمرہ زمانگا خیال اللہ ساتھ لے ہر انسان لے دا گئے حق اور کڑے رہے چھپا گئے بارے بل سڑے تعدی نہیں شکاو لے کمرہ کی چکر رہے سے دروازہ بند کم دا زمان حق تے چی ترہ ننوزی تا بیٹھا کے بابا کورون تا بکی ور ننوزی یو رز کور کی ناسو میں مکتبہ کی دا سی لگیا ما لکل کو ما کتاب تا ناسو چلی چی جو دی کدری کسان دروازے کی ولاد جی حق حیران شو چلو دا سی چل دی او دیر حیران پا دی سو چلو چی کور دا فیملی دی خدا خدا چی دا مکتبی دا دروازه دی کور دی دروازه دی لگه مخ کی رازی اما رو خیر وی نتا بسی را رو یارا چی سمر سبر مانا که دو اگا ماو کو یعنی دا سبر اگا خیری اگا سڑی پا اگا خون زور نی کرده دک پا خونو میں زور کرا رازی میں کتا رازی بے خبر رکھو کچھ میں کنو کتا بے موتے مدد کمزی سڑی توب دے ماتو خواہ تا چھتی چاہتی سڑی توب نہیں دے کھو رہے وروی کولا ہو
بس تا کور ته در نه وزم چې ګوري کوله وي ته په دې خوشاله او بیا به تا ته چې ور کوله و الله دې کړي چې جرګان په کې اوسېږي او الله دې کړي چې کافران په کې مای اوسېږي کافر په کې اوسېږي هم به ورټکې ادب یې زده کمای وای بیا به ده م ویلي چې یاره دا علما ښه متکبر دي بس الله یې په حال رحم وکړي دی باب کې من کمزور یو که څوک یې مني که څوک یې مني اجازتې م اجازتې موږ نه غواړو عام خبر خدا که موبایل شي موبایلم دي سي دي دغه پردي موبایل د پاره اجازه دي کر دي په ټک موبایل لوالي سي بګوري تصویران برواله لکه کی ده ته اوس ده په تشتي خبکی غونه کوم معاشره چې ډیر اعلی لی ول والی په دین کې او په دنیا کې هغه کې په موبایل باندې شو کوډونه نه لګي پوه شو کنه پای کی موبایل ته کوډ لګولو ته ضرورت نشتی دا زما موبایل دلته به پروت دی دلته څوک لاس نه وړي هیڅ څوک دلته لاس نه وړي چې کله ته دیسی معاشره کې چې هغه پوهې په دین او په دنیا دلته وړي لوک څوک لاس وړي دا خو پردی حق دی ها دله صرف یو صورت کې لاس وړلی شي که چېرته چا نه پاتې شوی نو چې صرف دوسې راواخېستی چې بیا دلته چای بس اما دی کی دنه گوتی وال دا دا کمزی طریق کرده دا خلا پریده چی سو کو سرنی چی دی بگوری با سو گوری با سو بنا گوری تا پا خپل موبایل کی لگی دی ری تا گوری دا سی یه را دا دوم را کچا کار دی کنه دوم را کچا چی سره پی انتهایی خپا کی او زیلی گیه ما موبایل کی زن لب سلی کم شد دا امانت کی خیانت تی دا غدر دی لکه او سڑے بیٹک کی ناس تی او دے بیٹک ندا سی کور کی دن ندا سی گوری سو ای دے سڑی و بارکی کاری سی دے گا سپک سڑے خیانت کی دی موبایل دی جگوری دا مخیانت کردی استاد سوی مدر چا دا موبایل سرا و پلانی دا تا بکی سدی او دا او دا او تا تا دیری میسی جی لکا پلید دا اگا موبایل تا استاد پا تشتی دا خپلی زنانا موبایل هم دا حد نزیاد آقا چی کول را چی کول را پا مخ کتر را کتر دام خطری کنه را چی بستا دیونی سڑی بس کار نی خوشی اگر منزل جی پینزه تیمه کنه چی رازی یا ترا که چا میسیج کرده دی ها دوم رم سوک دا کنه که یو سڑو جز احتیاط کو تا احتیاط نده دا دیل مند آقا احتیاطی پا سر لپاس آوری دلی دی دار سی وحای دی نو ازده که دا ادب در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقه چه اگه بچر تاور ننواتو اجازت بیغستو اصنگ اجازت بیغستو دل تو خواه اللہ خبر اکڑه چه اجازت بیغستو طریقه تفسیری حدیثونو که راگلی منگ عامو در رسولو که بین کردیم نه چه تب اور لادشی سلام بوا چه در ننوزم سلام بوا چه سو در ننوزم دا دغشان دری پیری ته ور ټکول شي دری پیری او ټکولم د نکونو په سر ګوتو په سر په معمولی کاڼي دانه چې لتی او سو باړه او دله پرې چې به د چګې شور کو دا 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 صحیح طریقه ده او بیا ولا وي زه ګورم چې دی څنګه نه راوځي او چې سم پوښتنه د باندې واوړي چې هغه دننه پورې ته هغوی چې زه ګورم دې ما څنګه وباسي بې لګیا اوسه او دا خلک تیریږي را تیریږي او د ګړزا جوړه کړي ښه یو نیم لاندې ور کولو نه شو که نه ترک کړی څه کې ولي هغه بر کړکۍ ورته ولې ووایي
چوری کولا وډکو بس دې خاجي کړکې ته وښته بیر ته ور کولا وډکو بیا یو وروړی بره دا چار دیواری دغه حق ته اسلور دیوالونه بس چې نغواړي تا وته ورننه کی ته په زور نشي ورننوتی بس په دې نقطه ځم پوه کې چې دا دغه حق ته دا پولی دی ها نو بله دا چې غاړې ته به ودرېږي ور به وټکې بیا په غاړې ته ودرېږي نو کله ناکله سړی چا ته اور کولو کې داسې شوي نو ته به اور کولو کې هغه ډز راننوځي لږ صبر وکړه اول سړی سړی سره ملاو شي څنګه ښې اندازه وري څوک دی که هغه تا ته دم ونه وي که نه چې صبر ته له مور ننوځه دې کېدی شي اور د کور رابندۍ کېدی شي ته پړده راچي کېدی شي صبر برابروي کېدی شي بیټک کې چې ته زنانه درنه ناستې یا ماشومانه نو تا ته به آواز وکړي دا نه چې ته په هغه پورې ادي سره اورېدی به چې دې سره واورې نه غریب سره باید دومره وخوم نه چې دې پکې پټ کور ته یو میسي جوکي چې لکه گاڑی تشی کیونکہ چاہ یار پسی دا شی رنگ خطے دی دا صحیح طریقہ غلط طریقہ دی دا شن پا ورت چی مخامخ ولاری نو اس پتن رہی چلی انسان نظر پا سپڑی اسی نوزو کہ گاڑی تو دری بیچی ورنن اوزی سلام بوا چی یو سلام دی اجازت اغسطو سر دی بل چی ورنن اوزی بل چی بے اوزی بل مسئلہ چی سوک دن تب اوسو کی سوکی نخپل نم بوتے دانی جی زیما صحابیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قصہ شوئے انا دی یو وزاحت علماء دی سکڑا بایدی رکھا چی انا سمت لب دی نم ولی نخیت یو چغار سڑا ویزا زیما نو چی زیما نو زیما سوکی پل نم علی سید نو چې هغه ورته دننې نه وایي څوک یې لکه په آواز یې نه پوه شی د تا سره به څوک ګوره خو ته ورکولی وکړه بیا خو یې راته بالکل نه کولی خلک هېڅ خبر نه کله ناکله خپل سړی نږدې سړی د انسان آواز ونه پېژني دا ټیم نامناسب وي نو که ته نوم وایې ستا نه په کې څه ستوري د عزت هغه نه کمېږي خپل نوم وایه زه پلانې یمه زه ولاړیم دروازې سره ورکوله وکړه دا خلاصه وه دا څه وه خلاصه د دې مسلو یا ایها الذین آمنوا ای ایمان ولو لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم مور ننوزی کورونو ته سیوا د کورونو ستاسو نه حتى تستأنسوا ترديج إجازة غواري وتسلموا على أهلها او سلام واچوي په اوسیدونکو داغې باندې خدا اوسیدونکې که هر څوکې ښه که دا زنانې وي ځکه چې د بعضو پکې دا یو خود ساخته مسله ده چې په زنانو به سلام ناچي ذلكم خیر لکم لعلکم تذکرون دا غوره ده ستاسو دپاره دا غوره ده ستاسو دپاره لعلکم تذکرون دې دپاره چې تاسو نصیحت واخلی یا خبر یادک فإن لم تجدوا فيها احدا نو که چرته ونمومی په هغې کې څوک فلا تدخلوها نومه ورننوځئ حتى یؤذن لکم تر دې چې اجازت وکړی شي تاسو ته یعنی دا نه چې کور خالی دی یاره څوک نشتی ښه ته به له پاسه ور واوړه ته لږ ور واوړوئ کور کې څوک خالی دی نو خالی ده ما تو سسوی جلا سلور دیوالونا تا داگا حق ده دینا کواتا نیش ورده بغیر اجازت اللہ بیا من نور نوزی و این قیل لکوم رجعو او کوئی لشی تاسو تا چی وپشی فرجعون وپشی ادب چی تاویلی چی وپشی واپس شي سړی او بیماری
مصروفه بي زړه به نه دې ټیم کې ملاقات الله وی چرته واپس شي نو واپس شي جنگ جګړې ته ضرورت نشته غوسی ته کنځرو ته ضرورت نشته موږ پښتنو ته چې لوی چې واپس شي درې ځله بل ځای خو کته یعنی کاغه ماسپخینی کاغه مازیګری کاغه شپی او کاغه بیماری او کاغه مالدار او کاغه غریبی او کاغه خپای که خوشحاله حکمار ته ور وټه کو صرف راوتی نه دي کور ته مې دننه بوځي ما ته پرون یو کس میسیج وکړو پرون ته به وی الله له څه جواب ورکوې ما ته وی چې ای روجي کښې خو ما سره ډېر کسان ملاویږي ډېر کسان راځي ملاویږي نو یو بورځ موږ درغلي وو تا دومره قدر یې ونه کړه چې د میلمه میلمستیا سړی وکړي ولاو شو لاره کې او دوا سره یو خو د هغه سړي خبرې چې غریب ځان نه دنیا د حال نه یې خبر بل دې بعضو دا مطلب وي چې څنګه ځای هم دي چې دا مخامخ دی یو هغه خو په خپله دا دې سړی په خپله سړي ګټې پارې غنای شي که نه او اکثر خیر کړی دی بازارونو کې او دې لارو کې ګرځي تنګ شوی کور کې نو دې سره چې څوک بلو شي دی سره دوه ورځې مو قیسې کوي ځکه چې هغه سیم څه کار نشته او دې دا مطلب ټوله دنیا د قشان ده نو چې زه چا سره ملاو شم نو هغه به ما کور ته هم بوځي پیاله چې او کیدی شي دی هم په زړه کې ارمان و چې خپې به درله چاپي کړی ځکه چې بیا میلمه دی که نه چیره بعد به له خپه هم چاپي کوي بیا بس پکې دا ګیلې شروع کړي ده ته خو اوس له چا ویلي هم نه دي چې واپس شه چا ورته ویلي چې واپس شه نه خپه په څه دی بوی نه تلم سړی مخامخ سړي ته ګوري د هغې مطابق کار او خبره کوي دا بل ادب زده کوي ښه دا ټول اسلامي شرعي آداب دي مخامخ سړي ته ګوره د هغې شان مقام مصروفیات حالات د هغې مطابق به ګیله کوي او خبره به کوي نو چې راته وویلی شي واپس شه الله وي واپس شه هو ازکا لکم دا کار ډېر پاکوونکی دی تاسو سره پاکوونکی دی معنی پاکوونکی دی تاسو سره تکبر نه دغه شان د ګناهونو نه او د هغه سړي هغه چا چې تاته وایي چې واپس شه او ته واپس شوې د هغه په زړه کې ستا قدر ښه ډېر شو چې ګوره دا سړی دومره اصولي دومره با اخلاقه دی چې ما ورته وایي واپس شه او واپس روان شو په دې به خوشحاله شي که چېرته هغه دې ادابو نه خبرې ښه دغه شان چې څوک ده پسې موبایل بند کړي د دې هم دا مطلب دی چې واپس شه دا مې یاده کړه چې څوک ده پسې موبایل بند کړي نو دې څه مطلب دی واپس شه نو نخله مه جکېږه مه به زموږ د پښتنو به یو الله خلاص کړي او بیا چې دا ایمو ټېلیفون وي پری ټېلیفون کښې خو بیا ښه طریقه دا دی چې دا نیټ به بند کړي بس دغه یې طریقه نور د خلاصي لارې ځکه چې هغه دېره کښې پروت دی اوس یو کس کوټه کښې پروت دی قبره کښې پروت دی خپې په خپه چورې ښه مزېدار کار ماري نشتي او داسې دې موبایل کښې یو پسې ور وشګئ بیا به دې بل پسې ور وشګئ بیا به دې بل پسې ور وش ما وایي چې تپوس وکړه بیا چې کله دې مصروفه شي بیا دې تپوس وکړي او پارېږئ که نه نو چې یو سړي ته پسې ټېلیفون مصروفه کړو نو دې تا ته وایي زه مصروفه یم وروسته بیا خبرې وکړو لکه چې تا ور وټکوو که نه او تا ته وایي مه راځه دغه شان دا موبایل دا ټلۍ دا هم ور ټکول دي یو خو درې پیرې ټېلیفون که ډېر زیات ضرورت وي او که ډېر ضرورت وي یو پیرې کو مصروفه کو بس پوه شه هغه ته نمبر ولیدو خو دا سړی مصروفه دی په دې باندې موږ څه لیکل هم کړي وو کتاب کښې هغه تفصیلي آداب د موبایل د استعمال الموعظة الحسنة کتاب ده پای کې ما دا تفصیلی لیکلی دغه شان د
اجازه د غوښتو آداب دې باندې درسونه هم شوي دي او په دې باندې لیکل هم شته الحمد لله. والله بما تعملون عليم او الله فاغ عملون چتاسو کوي پوه دي. ليس عليكم جناح نشتي پتاسو باندې ګنا ان تدخلوا بيوتا چورن نوزي کوټو ته غير مسكونه چې اوسېدل نه کېږي فيها پاغې کې غير مسكونه چې اوسېدل نه کېږي پاغې کې فيها متاع لكم پاغې کې سامان استاسو نه دا بل قسم کوټي او کورونه او ځایونه دي چې دې ته یعنی عام اجازه ټولو خلکو ته شی دی چې ورننوتی شي لکه بس سټیشن شو خلک چې پکې انتظار کوي ایته هر سړی ورننوتی شي. جومات شو دکې اجازه دغستو د ضرورت نشته. مسافر خانه شوه. داسې نور داسې عام دوکانونه شو چې هغې کې اجازه دغستو د ضرورت نشته. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون او الله پوهیږي په هغه څه چې تاسو یې ښکاره کوئ او هغه چې تاسو یې پټوئ.